د محمود په های او هایر سیکنډري سکولونو کې د ماشومان ترمنځ د بیلابیلو لوبو میلې نن روانې شوې، چې پیل د کوزه محمود په سرکاري های سکول سبحان خور او په غلنۍ های سکول کې وشو. په دې لوبو کې د کرکټ، والیبال، فوټبال او داشان نور لوبو ترڅنګ د نعتونو او تقریرونو مقابلې هم کیږي، چې هر کال د فاټا سیکرټریټ لخوا دا لوبي را جوړیږي. یو ځوان چې د پړانګار وسیدونکو او سلیمان نومیده وی وی چې هغوی نن د کرکټ لوبه ده، خو دی خوشبینو چې هغوی به دا لوبه خامخا ګټي. د کوزه محمود د شالم سلونو می د های سکول ماشوم وسال خان وای چې هغه د والیبال لوبغاړی دی، خو خوښی دی چې هغه د سکولونو نه بهر د صوبی او بیا د ملک په کچه لوبو ته هم ووزي. موږ چې د دې نه موږ کسان راشي او دغه وکي کنه چې موږ سره لړ شي یا وابدي سره یا بینکونو نه یا پیښور یا لاهور دغه ځینو کې موږ جنګي ګونو موږ ته کانفرنس نه لرو. نو چې کوم مهال مې د محمود د تعلیمي څانګې مشر فرید الله خان سره د وصال خان خبره شریک کړه، نو هغه په سمدستي توګه د سکولونو هغه استادانو چې د لوبو لپاره مقرر دي ورته د تکړه ماشومان نمونه راغونډول وویل. فرض کړه بینک نه یا وابډې نه یا بل داسې ارګنایزیشن وي کنه چې هغه زموږ نه خخ پلیرانو نو هغه آلریډي زموږ سره چې داسې آیډنټیفاید پلیرز وي په هر ګیمز کې نو بیا هغه نمونه موږ ورکولی شو. ان شاء الله سر دې ټول ټورنمنت کې کوم سټوډنټ خپل پرفارمنس ادا کړ هغه به موږ نوټ کړو او ان شاء الله پوینټ هغه به تاسو ته لیست.